پرل کنټیننټل پی سی کراچي کې مې آخري شپه ده نو سوچ مې کو چې د تلو نه مخکې تاسو سره د 5 سټار هوټل د رومز د فیسلیټیز او د سہولیاتو باره کې تاسو سره خبره وکم. نو د ټول ناول خو زما دا خبره ډېره خوښه شوه چې دلته استري او د استري ټیبل او هینګرز موجود وي. نو که ستاسو د کپړو لیټ ټایم کې څوک راوړي چې څنګه پرون بل ورځ زموږ فلایټ 1 بجه د شپې موږ رالو نو لانډري کلوز و نو بیا موږ سره دا ټینشن نه و چې یاره کپړې به څنګه استري کړو. نو هغه تاسو بیا پخپله کولی شئ. دې کبډ کې فریج دی، اوون دی او لاندې د واشروم دپاره چپلې هم پکې موجود وي چې کوم ما راغوښتي دي. همدغسې بره قرآن شریف پروت دی او دې سره خوا کې جای نماز هم پروت وي. قبلې دپاره پکې هم نښه موجود ده. زه چې څنګه رالم نو ما دا سوچ کو چې یاره مونځ ټایم و نو ما چې دلته وکتل نو دې ځای کې د قبله انډیکیشن هم موجود و. دې نه علاوه پی سی مالم جبه کې مخکې زما سټی و نو هلته چونکې هغه ځای ښایسته و نو د هغې ویو هم ونډو سایډ بیا د هغې رومز تاسو کله بک کوئ نو ونډو سایډ رومز د ویوز په هوټل کې لکه بیا هغې کې بهر ګراؤنډ او ټول مالم جبه ته ښکارېدل. چونکې دا کراچۍ ده نو بهر دونه څه خاص ما چیک کړو خو جسټ روډ سایډ دغه دی نو داسې څه خاص پکې ویو نشته دی. دلته لایټس هغه هر څه په کارډ باندې کنیکټ کېږي. تاسو د کافي جوړولو دپاره ډفرنټ فلیورز او شیزونه هم موجود وي. څه د خوراک سامان یعنی فروټس وغیره مخکې نه پریزنټ وي او څه چې کوم دی هغه ماشومانو دپاره څه جوسیز او داسې فرایز وغیره هم پکې موجود وو. ټلیفون 0 ایکسچینج نمبر دی او دې کې سب سپیشل چې کوم نمبرز دي کوډز وغیره دي تاسو دې نه انټرنیشنل کالینګ هم کولی شئ، نیشنل کالینګ هم کولی شئ. هغه انسټرکشنز دي دې باندې موجود دي. دې کې تاسو له کارډ درکړي او هغې کې دا ټول انسټرکشنز موجود وي. دې نه علاوه چې کوم بیډ دی د هغې کمفرټ دی هغه خو هغې کې څه خبره نشته دی. البته سحر کې ارلی مارننګ که تاسو راپاڅېدلي نو دا کار ښایي چې لانډري والا راځي هغه تاسو ته خپل کلاتس وغیره کپړې وغیره هینډ اوور کولی شي. چونکې اوس موسم لږ داسې دی چې نه یخني ده او نه ګرمي ده نو د واشروم فیسلیټیز هم په هغه حساب سره وي. اوبه وغیره او واشروم کې د ضرورت ټول چې کوم کامن سامان دی هغه ټول موجود وي یعنی تولیاګانې او بیا صابون، شیمپو، ټوت برش، ټوت پیسټ یعنی ډینټل کټ، شیونګ کټ، کنډیشنرز او باډي لوشنز وغیره. هیر ډرایر هم پکې موجود دی. دې واشروم کې ما ته صرف یو پرابلم دا فیل شو چې ما ته دې ځای کې څه د اوبو د وتلو لار نه وه. البته دا کار خو چې ایز یوزول څنګه چې اوس کورونو کې هم دا یوز کېږي دا دغه 1 سټیپ ډاون دی د بات ایریا دې ځای کې تاسو کتلی شئ نو هغه اوبه دې خوا نه راتلې. البته که د مسلم شاور نه چې کوم اوبه دې فرش باندې پرېوتې نو هغې ما ته لږ پرابلم جوړ کړو او دلته ما وایپر هم پیدا نه کړو. سهار وختي روم ته دغه راځي کس هغه روم سیټینګ وغیره سیټ کوي. ما یو چونکې ما سره کیمرا و نو ما دا دغه ودرولې و داسې زه بهر ووتم چې واپس رالم نو دا مو واپس لاندې شوي او روم واپس سیټ شوي نو زه حیران شوم چې دا چا کړی دی او بیا زه لږ کانشیس هم شوم چې دا خو زما ډېر ایکسپنسیو سامان او پرس او کارډز وغیره هر څه پراته وو خو داسې څه ایشو نه وي. دا خو زما سامان دی، کیمرا ده او اوبه وغیره هر څه مخکې نه دلته موجود وي. څنګه چې ما تاسو ته چې فروټس او څه لایټ نور څه سامان هم موجود وي. پر کنټیننټل کې لاندې اکنامیکل ریټس باندې هر څه ملاویږي او شاپ ته پکې فارمیسي پکې ده په هغې کې هر څه هماغه ریټ چې کوم په بهر باقي پاکستان کې نو هغه هم هغه یوز کېږي او داسې څه خاص ډفرنس نه وي. زما میډیسنز وغیره پکارو نو هغه ما ته ښه ایزیلی اویلیبل. تاسو فون کال باندې هم هغه راغوښتی شئ، ستاسو روم ته هم ډایرکټ راتللی شي.